بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. محترم قدرمنو مجاهدينو، فدي مختصر نشست ومجلس کے غواړم چې په یو ډېره مهمه مسله باندې زما استاد جهاد سره تړلې قضیه او مسله ده، زما استاد آخرت د بریا او ولعیاذ بالله یا د ناکامۍ سره تړلې قضیه او مسله ده، په هغې باندې خبره وکوم. د مجلس مناسبت یا د خبرو مناسبت دا ده چې تېره شپه د خوشحالۍ په نامه باندې د خوشحالۍ تر عنوان لاندې د دې نه مخکې یو ځل دا غلطي وشوه، بیګا بیا دا غلطي تکرار شوه چې د خوشحالۍ په نامه باندې مجاهدینو شریعت حدود مات کړل او یو ناتار د ډزو یې جوړ کړو. یو طرف ته یې د بیت المال بیړه ورغرقه کړه، بل طرف ته یې د امیرانو د اطاعت له دایرې ځانونه وویستل، بل طرف ته یې مسلمانان په دغه مناطقو کې مشته مسلمانان زاړه واړه ماشومان زنانه حتی تر مجاهدینو پورې د ټول مرعوب کړل، یو خوف یو ډار کې واقع کړل. غواړم په دغه مناسبت باندې د دې موضوع باندې په دغه موضوع باندې یو څه خبرې تاسو ته مخامخ وکوم. د ساوت له لارې تر نورو مجاهدینو هغه عامه مجاهدین دي او که د هغوی امیران دي، د هغې تر غوږونه یې ورسوم. قدرمن وروڼو، موږ تاسو مجاهدین یو. مجاهدین مجاهد محض جنگجو نه، مجاهد بې هدفه او بې فرهنګه ټوپکدار نه. مجاهد هغه چا ته ویل کیږي المجاهد من جاهد نفسه. حقیقي مجاهد دا ده چې مخکې له دې چې د کفارو د نظام په خلاف باندې جنگ وکوي، جهاد وکوي، لومړی د خپل ځان د خپل نفس په قابو کولو کې جهاد او مجاهده وکړي، د ځان را کنټرول کړي. هغه مجاهد کیدای نه شي چې د خوشحالۍ او د غم په مواقعو کې خپل ځان را کنټرول نه کړي، خپل ځان را قابو نه کړي، خپل ځان د شریعت په دایره کې دننه و نه ساتي. هغه مجاهد نه شي کیدلی. جنگجو کیدلی شي، یو جنگ سالار به وي، ټوپکدار به وي، خو مجاهد نشي کیدلی. مجاهد هغه ده چې د ده ټول کړه وړه به د شریعت مطابق وي. خو مجاهد خوشحالي هم راځي، غم هم ورباندې راځي. په خوشحالۍ کې به خوشحالي په هغه طریقه باندې لمانځي کومه طریقه چې شریعت، قرآن، سنت، علماو، فتواو هغې ورته ټاکلې ده. او که غم ورته رسیږي، غم به هم په هغه طریقه باندې به غم کوي، په هغه چوکاټ کې به کوي کم چرکاټ چې اسلام او شریعت او علما او هغې ته ټاکلی ده. بیا به زما استا او د یو اربکي او د کفري نظام د ډیموکراسي نظام د لنډغرو ترمنځ به څه فرق وي چې د خوشحالۍ په موقع باندې نڅاوې کوو، ګډاوې کوو او یا ډزې کوو؟ زما او د هغه ترمنځ بیا فرق څه شو؟ رونو د مجاهد او د نورو کفري نظامونو غیر اسلامي نظامونو د عسکرو ترمنځ فرق دغه ده. کنه ټوپک هماغه ټوپک ده، مرمۍ هماغه مرمۍ دي، ژبه هماغه ژبه وایو، د هماغه وطن خلک یو. فرق زما او د هغې نظام ترمنځ څه فرق ده؟ زما او تا چې نن دې وطن ته را داخل شوي یو، د منطقې مو را لاندې کړي دي، د عوامو ته څه پیغام ورکول غواړئ تاسو؟ د خلکو ته ما او تا څه پیغام ورکوو چې زما او د هغې ترمنځ فرق څه شی و؟ د دومره مبارزه دې چې وکوله، د دومره شهیدان چې دې وکول، د دومره وطن چې وران شو، د څه په خاطر باندې؟ چې صرف قواره بدله شي، صرف شکل بدل شي، صرف نومان بدل شي، او کنه نظام بدل شي. نظام نن به د کابل خلکو ته ته څه پیغام ورکوې؟ د ښارونو خلکو ته به ته څه پیغام ورکوې چې ستا او دغه تیر لنډغرو ترمنځ فرق څه شی شو؟ صرف په ږیره باندې فرق دی؟ هغوی به هم چېرته به د کرکټ لوبه وه، یا به د فوټبال لوبه به چېرته وګټله، او د ټوپک شپېلې به یې د اسمان طرف ته کړې، ډزې غر او بر به یې جوړ کړی و، عوام یې په تکلیف کې اچولي وو. د مسلمانانو مالونه چې د دوی په نامه باندې یا د دوی ته د کومک په نامه باندې راغلي، هغه به یې له منځه وړل. نن هماغه غلطي ما او تا تکراروو.
نو ما تا به د عوام ته څه پیغام ورکوي چې زما او د هغه ترمنځ فرق شو چې هغه هم خوشحالي په نڅاو په ګډاو په ډزو باندې لمانځي تیم لمانځي هغه هم عوام په رعب په خوف کې اچوي تیم په هغه تمام هغه کار ورسره کوي وروڼه ما تا د جهاد په صف کې ولاړ یو د مجاهدینو په صف کې ولاړ یو د اسلامي امارت په صف کې ولاړ یو زما استا معیار شریعت ده ما تا چې هر قدم پورته کوو د قرآن سنت فتواو علماو د هدایاتو په رڼا کې د خپل امیرانو د هدایاتو په رڼا کې به قدم پورته کوو ما تا ته چې تر اوسه پورې دا نه معلومه چې د خوشحالي یو مسلمان یو مجاهد څنګه لمانځي دومره بې فرهنګه شو دومره بې ثقافته شو دومره بې علمه شو نو دا خو ډېره د افسوس خبره ده ما تا به دا نظام څنګه چلو یا خلکو ته به څه امید ورکوو چې ما تا به څنګه نظام چلوو ما تا مجاهد ته د ما تا ډلګۍ مشر او قمندان ته چې دا معلومات نه وي چې د خوشحالۍ په وخت کې انسان څه کول غواړي څه باید وکوي شریعت څه ورته وایي قرآن څه ورته وایي نو د ما د هغه د تېر نظام د خلکو ترمنځ بیا فرق څه شی شو عرض مې وکولو صرف په دې باندې چې په دعوه باندې کېږي الایمان لیس بتمنی ولا بتحلی ایمان دعوه دا نه ده چې سړی صرف دعوه وکوي یا شکل صورت د مسلمان او د یو مؤمن او د مجاهد جوړ کړي ایمان هغه ته وایي چې ما وقر فی القلب وصدقه العمل چې د انسان په زړه کې استقرار پیدا کړي او عمل په عمل کې د هغې تصدیق وشي چې یقینا دا مجاهد ده یقینا دا مسلمان ده رونه موږ تاسو د دومره قربانۍ د دې په خاطر باندې ورکړي چې امن راولو امن امان راولو امت مسلمه عزیزه کړو خپل هیوادوال عزیزه کړو د ظلم څخه یې راوباسو د خوف او ډار څخه یې راوباسو مجاهد چې یو منطقې ته ننوځي د ځان سره د امن پیغام وړي د هغې شکل د هغې صورت د هغې قواره باید داسې وي د هغې کړه وړه باید داسې وي چې منطقې ته داخلیږي مسلمانان خو لا پرېږده هغه کفار چې د مسلمانانو په منطقو کې اوسیږي هغوی د امن د خوشحالۍ د سوکالۍ احساس وکوي په آرام باندې خوب وکوي هنرونو پرون موږ دا ثابته کړه چې په زرګونو مسلمانان مو د خوب څخه راپورته کړل په زرګونو ماشومان موږ تاسو وژړول په زرګونو خویندې موږ تاسو ورونه وارخطا هم کړې په ژړا هم کړې خلک مو د خوبونو نه راپورته کړل ورونه تاسو معلومات شته چې د دې څومره جرم دی چې یو مسلمان بل مسلمان په رعب کې واچوي دا خو لا پرېږده ورونه ډزې خو ډېر غټ جرم دی چې انسان یې کوي نبی علیه السلام فرمایي من نظر الی مسلم نظره یخیفه فیها بغیر حق اخافه الله یوم القیامه چا چې مسلمان ته صرف داسې یو نظر وکولو په داسې سترګو یې ورته وکتل په داسې یو شکل یې ورته وکتل داسې شکل یې جوړ کړو چې مسلمان ته د هغې نه وډار شو بغیر د حق نه یې هغه وډار کړو سترګې یې ورته رابرګې کړې قواره یې ورته عبوسن قمطري راونیوله او هغه مسلمان ته نه ویرېدلو اخافه الله یوم القیامه په ورځ د قیامت باندې به انتقاما د دې مسلمان د انتقام په خاطر به په ورځ د قیامت الله ربالعزت د دې انسان نه دا انتقام اخلي چې په ورځ د قیامت به دا یرئ په ډار او خوف کې به اچوي او وروڼه تاسو ته معلومه ده چې د ورځ د قیامت ډار او خوف څه معنا لري نو چې صرف په سترګو باندې څوک ډارول دومره ګناه لري دومره عظیمه ګناه لري چې په ورځ د قیامت الله انتقام ته نه اخلي نو هغه مسلمان نو هغه مجاهد چې د ده په ډزو باندې ماشوم راپورته کېږي په چغو باندې یو سپینګری د خوب نه راپورته کېږي یوه زنانه یوه خورکۍ یوه مورکۍ په دې خوف په دې ډار کې ده وروڼه منطقه جنگی منطقه ده په کلونو وروڼه دلته جنگ تیر شوی ده د هر ډز سره ټول کلی د ټول کور د خلکو زړونه د خوف او ډار نه ډک شي وروڼه ډوډۍ ته ناست خلک ډوډۍ پرېږدي د ډېره ډار خوف نه په سترګو یې ګورو وروڼه دا خو لا پرېږده بېګام په خپلو سترګو هغه مجاهدین چې مصالح مجاهدین دي په کلونو جنګېدلي دي هغوی د خوف او د ډار د وجې نه منډې راوهلې تر څو پورې دا معلوم کړي چې څه جنگ د کچه کیسه ده نو چې مجاهد دومره خوف او ډار کې واقع کېږي او په کورونو کې ناست مظلومان بیچارهګان چې په کلونو یې زما استاد د راتګ دپاره دعاګانې کړي چې دا به امن امان راولي د لنډغرو نه به مو خلاصوي د جنګونو نه به مو خلاصوي د هغې خوبونه ما ته حرام کړل د دې جواب به څوک ورکوي وروڼو هر چا چې ډز کړی د خپل رب په دربار کې د توبې او د استغفار سجدې ولګوئ یعنی پر رب مې د قسم وي چې الله رب العزت د دروغو وعید چا ته نه بیانوي نبی علیه السلام چې وفرمایي چې اخافه الله یوم القیامه په ورځ د قیامت به د دې مظلومانو هر څوک مو چې په یره او په خوف کې اچولي هغه سپین ږیری ده که ماشوم ده که زنانه ده که مردانه ده د دې ټولو انتقام به الله رب العزت درنه اخلي
او دغه انتقام ورونه په دې دنیا کې در نه اخیستل کیږي او کنه من راځو ورونه ما او تاته په قران کریم کې د خوشحالی منزل او یو طریقه کودر شوی ده او د غلط منزنه دل منزل یو مثال موږ تاسو ته الله رب عزت په قران کریم کې بیان کړی ده. دا د عبرت کتاب ده، دا د قصو کتاب نه ده. ورونه د بنی اسرائیل په باره کې الله رب العزت فرمایي کله چې د جبابره وطن یې فتح کړو، بیت المقدس منطقه وه یا بله منطقه د فلسطین یو منطقه وه، کله چې په هغې جبابره یې له هغې څخه وویستل فاتحین کله داخلېدل، نو هغه خلکو ته الله رب العزت د خپل د وخت د پیغمبر په ذریعه باندې دا پیغام ورکړو. ورونه د هغه وخت پیغمبر ته پیغام ورکول ته ورځ د قیامت پورې چې حکم یې منسوخ شوی نه وي، ته ورځ د قیامت پورې هغه حکم شرعي د ټول امت مسلمه دپاره دی، ته ورځ د قیامت پورې هغه حکم د خوشحالۍ د لمانځلو طریقه د فتح په موقع باندې د خوشحالۍ د لمانځلو طریقه په قرآن په دې آیات کې الله رب العزت موږ تاسو ته وښودله. او څوک یې چې خلاف ورزي کوي د هغې وعید هم موږ ته الله را په ګوته کړو. الله رب العزت ورته وفرمایل ادخل الباب سجدا، اے فاتحینو فتح راوستون کو چې الله فتح در کړی د الله په فضل و کرم باندې الله فتح در کړی وه. درې هفتېنا درې میاشتې نه چې څو ورځې مخکې حالت دې در په یاد کړه چې جومات په جومات باندې به ګرځېدلې، وظیفه به دې ټولوله، د شپې ځای دې نه درلودو، شپه به دې په یو ځای کې کوله، مونځ به دې په بل ځای کې کولو، په ځنګلونو باغونو کې پټېدلې. الله رب العزت دا فضل و کرم در باندې وکولو چې په خیال او په تصور کې دې هم دا نه و، الله قصرونو ته راورسولې. د دې لوی نعمت شکر ادا کولو طریقه دا ده چې په کوم موږ یې ادا کوو، د الله شکر ادا کړه. هغه خلکو ته الله رب العزت نجات هغه جبابره ونه ورکړو. الله رب العزت کله چې فتح ور نصیب کړه، الله ورته وفرمایل ادخلوا الباب سجدا، د سجدې په حالت کې داخل شئ. د سجدې نه مراد سر ټیټي داخل شئ، عاجز داخل شئ، د عاجزۍ په حالت کې داخل شئ، او خپل سرونه ښکته کړئ. د مسلمانانو په مقابل کې خپل سرونه ښکته کړئ، بدماشي مه کوئ، خلک یاروئ مه، په رعب کې مه داخلېږئ، بلکې خاضعین سجدا راکعین په دغه شکل کې داخل شئ. وقولوا حطتم، او کله چې داخلېږئ استغفار وایئ چې الله زموږ ګناهونه معاف کړئ، که په دغه لاره باندې د فتحې په دې مسیر کې رانه بدماشي شوي، رانه تکبر شوي، استغفر الله وایه، بار بار یې وایه، ځکه په د فتحې په حالت کې په انسان کې جوش، تکبر او غرور راځي. انسان خپل ځان ته فکر نه وي، کله په مشي او په تګ او په راتګ کې ډېر په تبختر سره روان وي، ډېر ځان ډېر د کبر او د غرور تک کوي. د دې استغفار بار بار کوه. کله د انسان نه تیزه خبره کیږي، د بدماشۍ د زور خبره کیږي، قولوا حطتم، قدم په قدم باندې وایه چې استغفر الله، قدم په قدم باندې وایه چې عیبون تائبون حامدون وایه. دغه احکام الله رب العزت موږ تاسو ته رالېږلي دي. سجده شکر وکوه. د سجده شکر په ذریعه باندې د الله رب العزت دا د فتح لوی نعمت ولمانځه، او په شکرانې منځونه وکوه. د شکرانې لپاره صدقات ورکړه چې الله رب العزت در باندې دومره لوی نعمت وکولو. الله رب العزت هغوی ته فرمایلی د قرآن آیت ته ورځ د قیامت ما تا دپاره دی چې په هر ځای کې فتح راځي، د فتح تا ته الله فتح درکوي، بل مسلمان ته الله فتح ورکوي، تا ته خبر را رسېږي. سجده په سجده باندې پرېوځه، د الله شکر وباسه، د الله شکر ادا کړه، ذکر ووایه، حمد ووایه، صدقه وکوه، خیرات وکوه چې لله الحمد، الله رب العزت فتح راکړه. خو هغه خلکو څه وکول؟ الله رب العزت ورته وایي چې قولوا حطتم، هغوی د استغفار په ځای باندې ملنډې شروع کړې، د استغفار د ویلو په ځای باندې ملنډې شروع کړې. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، نو هغه د استغفار لفظ په بل لفظ باندې، د ملنډو د ټوکو په لفظ باندې بدل کړو، په بدماشۍ باندې بدل کړو هغه الفاظ. نو الله رب العزت څه ورته وکول؟ فانزلنا، الله رب العزت فرمایي چې موږ ور باندې نازل کړو، على الذين ظلموا، په هغه کسانو باندې چې ظلم یې کړی و. ظلم چا کړی؟ هغه چې د سجدې حکم ورته شوی دی په ګډا باندې داخل شول، هغه چې د سجدې حکم ورته شوی و چې شکر په سجده باندې ولمانځه، د په ګډا او په نڅا او په بدماشۍ او په تبختر تګ باندې، په قسم قسم د بدماشۍ رقم په مټو ښودلو باندې، ارزاندام باندې داخل شو، هغه خلکو ظلم وکولو. دا ظلم دی، ظلم وایي دې ته چې د الله احکام تر پښو لاندې کړې. الله درته وایي چې د عاجزۍ په شکل کې داخل شه، که د بدماشۍ په شکل کې داخلېږي. الله ربالعزت درته وایي چې د سجدې په حالت کې داخل شه، که د ډزو په حالت کې داخلېږي. خلک مرعوبه کوي، خلک یروي، خلک ډاروي، په ځای د دې چې د امن پیغام ورکړي، خلکو ته د ډار او د خوف پیغام ورکوي. نو دغه کسان الذين ظلموا، چې ظلم یې کړی و، الله رب العزت فرمایي فانزلنا، نو موږ د اسمان د طرف نه په دوی باندې عذاب را نازل کړو.
څنګه عذاب رزق من السماء د اسمان د طرف نه طاعون ور باندې نه د بمکان یفسقون په دی وجه باندې چې د الله د احکامونه وتلو د الله حکم یې مات کړو الله ورته وایي چې سجده باندې شکر ادا کړه دی په ډزو باندې دی په نڅا باندې دی په ګډا باندې دی په هر زندان باندې په بدمشۍ باندې د کبر او د غرور په خبرو باندې په دې باندې کوي وروڼه په دې فیسبوکونو کې مونږ ډېر لیدلي دي کله چې د فتح هغه خبرونه نشروي هلته د کوم چې په فیسبوک یا په کمپیوټر کې جوړ شوي مټې دي مټې دغسې دوه درې څلور پنځه یې دا هم ورته راغه کړي مانا دا ده چې د مټې په زور باندې مې ونیولو وروڼه دا فتح مونږ د مټو په زور باندې راوستلې ده پرونی حالت در پیاد کړه او داس په دې په یو ځای کې کوله قضای حاجت په بل ځای کې کوله چا په جمعات کې نه پرې کودلې جمعات تر پسې بمباریدل کور در پسې بمباریدل خپل خپلوان مور پلان کې کور نه وستلې خلکو د ډار خپل کور کې ډوډۍ نه در کوله نن په قصرونو ته داخل شوی روزین او د مختلف قسم موټر ساتر کولان دي مختلف قسم قرکونه سامخه ته دي عوام ګلان در باندې راشین دي خوشاله نه ته په مقابل کې دا ور کوي دا حکم دی الله تعالی رب العزت دومره لوی نعمتونه ته په دې باندې منځي په ډزو باندې منځي ته په دې باندې نه پوهېږې چې څو جرمونه ته کوې یو جرم دا دی چې د مسلمان د مجاهد نوم بدی بل جرم دې دا دی چې خلکو ته د امن په ځای باندې د خوف او د ډار پیغام ورکوې بل جرم دې دا دی چې بیت المال خاورې کوې بل جرم دا دی چې د خپلو مشرانو او امیرانو د حکم تعمیل نه کوې بغاوت کوې د هر یو ځان ته د فقه الجهاد مطابق داسې یو جرم دی چې جهاد هم پرې باطلېږي شهادت هم پرې باطلېږي کنه رجوع وکوئ د علماو نه پوښتنه وکوئ زه به یو څو مثالونه ورونو تاسو ته ووایم یو څو مثالونه به د مثال په طور باندې نبی علیه السلام فرمایي الغزو غزوان غزوه په دوه قسمه ده هر مجاهد نه ده مجاهد په دوه قسمه ده غزه په دوه قسمه ده جهاد په دوه قسمه ده یو هغه مجاهد هم من ابتغى وجه الله چې د الله په خاطر باندې جهاد کوي ورونو څه چې د الله په خاطر باندې جهاد کوي هغه د الله د شریعت اطاعت هم بیا کوي قدم قدم باندې د شریعت پوښتنه کوي د علماو نه پوښتنه کوي د مفتیانو نه پوښتنه کوي چې په دې موقع باندې باید څه وکړم په دې لحظه کې زه باید کم قدم پورته کړم وطاع الامام د امام یعنی د خپل امیر د امیرانو اطاعت وکړه وروڼه یو غلطي درنه وشوه په تېرو ورځو کې یا به د هغې نه مخکې شوي امیرانو ټولو امیرانو که هغه د وړې سکه وو که د لوی سکه امیرانو هغې ټولو پیغامونه نشر کړل چې دا ډزې کول اجازت نشته ده په شریعت کې اجازت نشته زموږ په نظام او پالیسي کې د اجازت نشته بیت المال د دې اجازه نه ورکوي دا حکم صریح دی د دې د ویلو ضرورت نه وو ته یو مجاهد دی ته باید په دې باندې پوه شې وروسته د هغې نه هم بیا دا کار کول د دې خو معنا دا ده چې د خپل امیر اطاعت نه کوې نو چې اطاعت نه کوې نو بیا د نبی علیه السلام خبرې ته غوږ کېږده نبی علیه السلام فرمایي ومن غزه ریاء و سمعه چا چې جهاد او غزا د دې لپاره وکوله ریاء د ریا دپاره سمعه د دې دپاره چې خبرې نشر شي چې فلاني داسې ډزې وکولې یو شرید یې پرې ووهلو دوه شریده یې پرې ووهل او زه ګل یې ورباندې جوړ کړو نه پوهېږم په هوا کې څه پرې وکولې لوبې پرې وکولې د کوترې لوبې په رسا مرمۍ وکولې دې دپاره یې که چا کړی جهاد کوي او یا دې واصل امام د خپل امیر بې اطاعتي کوي وافسد فی الارض په ځمکه کې فساد کوي د دې نه غټ فساد به کم وي چې د بیت المال کې خیانت هم د امیر بې اطاعتي هم د مسلمانانو مرعوب کول او په خوف کې اچول هم دا د فساد هغه منتها ده چا چې دا وکولو لم یرجع بالکفاف دغه د جهاد نه هیڅ فایده پورته نه کړه بلکې د ووال او د ګناه سره د ګناه د پیټو سره به واپس خپل کور ته ګرځي هغه جهاد چې یو ورځ یو ساعت پکې د دنیا او مافیها نه بهتر دی یو ورځ پکې تیرول د شپېتو کال عبادت نه بهتره ده هغه مجاهد چې دغسې کارونه کوي لم یرجع بالکفاف هغه به د خپل ځان سره هیڅ اجر ثواب نه وړي بلکې وبال جان هغه ګناهونه چې کړي دي هغه ګناهونه پیټو سره به خو مړ کېږي م آخرت ته به یې ځان سره وړي او که کور ته ځي د کور ته به یې د ځان سره ده د ګناهونو پیټی د ځان سره وړي نو وروڼو په دغه مناسبت باندې وروڼو د خوشحالۍ په مناسبت باندې چا چې هم دا کار کړی دی خپل رب نه باید استغفار وکوئ مخکې له دې چې تاسو سره په دې دنیا کې محاسبه وشي د خپلو ځانونو سره محاسبه وکړئ حاسبو قبل ان تحاسبو مخکې له دې چې په ورځ د قیامت در سره محاسبه وشي په دې دنیا کې خپل ځان محاسبې ته وړاندې کړئ خپل امیرانو ته ځان وړاندې کړئ چې هره سزا تاسو ته درکوي چې باید سزا ووینئ ده چې دا ګناهونه هم دلته معاف شي وروڼو ډزې کوونکي وروڼو عرض کوم چې د درېو لویو جرمونو مرتکب شوي دي دا کسان په آینده کې هم چې څوک دا کار کوي د درېو لویو داسې جرمونو چې هر جرم ورته د جهاد د بطلان او د شهادت د بطلان والعیاذ بالله خطر پکې موجود ده درې لوی جرمونه پکې کېږي یو جرم یې وروڼو درته وویل چې ومن عسل امام چا چې د امام یعنی خپل امیر بې اطاعتي وکوله
هغه مجاهد نه ده هغه دوه مډاله نه ده دغه ډاله نه ده چې د هغې د جهاد اس اجر شواب نشته هغه یو جنگجو ده یو ټوپکمار ده یو ټپک سالار ده هغه یو بې فرهنګ او بې ثقافته جنگجو انسان د مجاهد نه ورته ویل کېږي نه به اجر ثواب په دې دنیا کې د مجاهد واخلي او که مړ کېږي شهادت اجر ثواب به له ځان سره نه وړي ځکه چې دا د دوه مډاله نه ده نبی علیه السلام په صراحت سره فرمایي چې لم یرجع بالکفاف هیڅ شی به له ځان سره نه وړي که آخر د دنیا نه رخصت شو آخرت طرف ته به تش لازي د ګناهونو پیټې به سربیره ورباندې باري او که خپل کور طرف ته ځي هیڅ اجر ثواب له ځان سره نه وړي دا د امام او د امیر اطاعت کول لکه څنګه چې ورونه موږ تاسو د مانځه فرایض د روژې فرایض د حج فرایض د زکات فرایض لرو جهاد همداسې فرایض لري یو د فرایضو څخه اطاعت د امام ده اطاعت د امیر شرعي ده د هغې اطاعت کول دا د فرایضو د جهاد نه دي په جهاد کې چې فرع عبادت کې چې فرض ترک شي رکن ترک شي هغه باطلیږي د هغې اجر ثواب بیا انسان ته نه میلاویږي نو په جهاد کې چې اطاعت موجود نه وي د امیر اطاعت موجود نه وي نو هلته به په هغه ځای کې به په هغه عبادت کې به تا ته اجر ثواب نه میلاویږي یو دا جرم دی ورونو دوهم جرم ورونو د بیت المال سره خیانت کول دي د بیت المال سره خیانت ورونو ائمه د ائمه او اربعه او د فقه الجهاد کتابونو ته رجوع وکوئ ټولې په دې باندې تعریفوي چې خیانت په بیت المال کې خیانت په غنیمت کې دې ته غلول ویل کېږي ومن یغلل یأتی بما غل یوم القیامه چا چې خیانت وکولو د خیانت په ورځ د قیامت باندې راوړي له ځان سره د الله حضور ته به په داسې حالت کې راځي چې دای به خائن وي دای به خائن وي په څنګه حالت کې به راځي نبی علیه السلام په یو بل حدیث کې فرمایي چا چې مفهوم دغه حدیث داده د دغه آیات په تشریح کې دا راځي د دې په شرحه کې دا راځي چې د غلول نه مراد داده چې چا خیانت کړی د خیانت په پټه باندې خیانت کیږي د خیانت د بدون د اجازت نه په بیت المال کې تصرف کې کیږي چا چې خیانت کړی په ورځ د قیامت باندې به د هغه په شا کې به یو بیرغ لګېدلی وي لویه جنډه به لګېدلی وي بیرغ به لګېدلی وي په هغې باندې به لیکلي هذه غدرة فلان دا د فلان خیانت ده د فلان خائن ده دا بیرغ به ورونو پیغمبران هم ګوري صحابه کرام به هم ګوري په حشر په میدان باندې چې څومره انسانان دي دا طالح دي که جنتیان دي او که غیر جنتیان دي دا به ټول ګوري غدرة فلان به لیکل شوي بل ورسره دا د سزا په طور باندې دا به په لاس کې نه ورکول کېږي دا بیرغ بلکې دا به یې په کونټیو کې لګول کېږي چې د لرې کولو طاقت به یې هم نه لري دا یو بله سزا د هغې دپاره ده دا د شد د چا دپاره ده د هغه چا دپاره چا چې غلول کړی غلول څه ته ویل کېږي ورونو امام کفوي رحمه الله فرمایي امام ذهبي رحمه الله فرمایي امام نووي رحمه الله فرمایي همدغه شان ته زموږ ستاسو ائمه او زموږ ستاسو د مذهب معتبر کتاب تاسو ورپسې وګرئ چې په فقه الجهاد کې لیکل شوی دی د امام محمد بن شیباني رحمه الله کتاب ده په جامع صغیر جامع کبیر کې تاسو وګرئ سیر صغیر او سیر کبیر کې تاسو وګرئ غلول چې تعریفیږي غلول دې ته ویل کېږي چې په بیت المال کې خیانت کول د بیت المال داسې یو شی تصرف کول چې هغې ته دته د امیر د طرف نه د هغې اجازت نه وي شوی د ده حق نه یې ځکه د مشترک مال ده دې ته خیانت ویل کېږي ورونو نو بیګا چې هر چا ډز کړی ده هر چا چې ډز کړی هغه خیانت کړی دی په مال د بیت المال کې او بیت المال مال کې خیانت کول د مفسداتو د جهاد څخه دی د مفسداتو د شهادت څخه دی زه درته په مختصر ډول باندې یو حدیث وایم د نبی علیه السلام په زمانه کې د خیبر په فتحه کې فاتحین نبی علیه السلام فاتح د خپلو صحابه کرامو سره روان ده یو کس یو مجاهد ده چې د نبی علیه السلام خاص د هغې خادم هم و د هغې په خدمت باندې لګیا و یو ګمنام نامعلوم تیر او غشی راول هغه په مرۍ کې ولګېدلو ټولو صحابه کرامو چغه کړه هنی الله شهاده یا رسول الله د الله رسول صلی الله علیه وسلم د دې کس د مجاهد شهادت دې مبارکي تا ته دې مبارکي نبی علیه السلام وما ينطق عن الهوى نبی علیه السلام نه ځانه خبره نه کوي نبی علیه السلام ته مخکې له دې چې خلک ورته شهادت مبارکي ورکړي د وحي په ذریعه باندې نبی علیه السلام ته خبر را رسېدلی و نبی علیه السلام به وفرمیل کلا هرګز دې نه یې مبارک ده شهادت دا دې سره شهادت نه ده ولې دا اوس ما ته الله رب العزت وښودلو په جهنم په اور کې ما ته الله را وښودلو چې د جهنم اور ته داخل شوی دی د برزخ په ژوند کې ولې لعباءت غلها دغه صادر په وجه باندې چې د بیت المال څخه راخیستی دی بدون د اجازت نه د بیت المال نه د مال غنیمت څخه یې څادر راخیستی دی د دې وجه نه د هغې شهادت د نبی علیه السلام په گواهی باندې باطل شو هغه جهنم ته لاړو په دې وجه باندې
په دې موقع باندې صحابه کرامو کې یو صحابي د بوټانو تسمې راخیستې وې، د بوټانو تسمې د دوی اجازت نه راخیستې وې. نو نبی علیه السلام ته رالو مخې ته یې کېښودل چې یا رسول الله، ما دا دوه تسمې د بوټانو راخیستې، رڼو د بوټانو د تسمې به څه حیثیت به لري، څه قیمت به لري؟ یو مجاهد چې ټول عمر یې جهاد کړی، هغه په بیت المال کې د دوو تسمو د بوټانو د تسمو حق هم نه لري؟ اوس وروڼو موږ تاسو دا بار بار دغه خبره اورو وروڼو، خو دا خبره څوارلس سوه کاله مخکې د نبی علیه السلام په حضور کې، نبی علیه السلام خپله د صحابهو په حضور کې دا مسله حل کړې ده. یو کس راغلو د دو د بوټانو دوه تسمې را وړاندې کړې، دغه مجاهد د بیت المال د ټولو مسلمانانو حق دی، د مجاهد حق هم پکې ده، خو چون بدون د اجازت نه اخیستی، بدون بغیر اصولي طریقه او غیر قانون طریقه باندې اخیستی، هغې ته اجازت نه دی ورکړل شوی. حال دا چې دی هم په دې مال کې شریک ده. نن هم وروڼو ډېر داسې مجاهدین وایي شل کاله په غرونو کې ګرځېدلی یم، شل کاله وروسته زه د دې حق نه لرم چې یو مرمۍ ډز وکوم، شل کاله وروسته زه دا حق نه لرم چې یو موټر واخلم وې ګرځوم، شل کاله وروسته زه دا حق نه لرم چې یو شاجور مرمۍ را واخلم. دا ټول حق لرې، خو د دې ټولو دپاره د رواءت البیوت من ابوابها، هر کار چې کوې په هغه طریقه، په هغه اصولي، په هغه شرعي طریقه باندې ورته راشه. موټر دې په کار دی، د موټر به یو مسول موجود وي، مؤمنانو مسلمانانو امیر به ټاکلی، د هغې نه یې واخله. کلاشن دې په کار ده او مرمۍ دې په کار دی، په هغه طریقه باندې ورشه. دا حق نه لرې چې بدون د امیر د اجازې د هغې د علم څخه ته یو شی راپورته کړې، یو قلم راپورته کړې، حتی د بیت المال نه. وروڼو د الله په قانون کې وروڼو بیا دا نشته. الله رب العزت کمیت ته نه ګوري، کیفیت ته ګوري. خیانت خیانت ده، د بیت المال د مال نه د یو دانه تار، یو قلم چې حیثیت نه لري، پنځه روپۍ قیمت به لري، په پنځه افغانۍ به قیمت لري، دا دې راپورته کړو. بدون د اجازت د امیر نه واد اخیستلو تصرف دې ورباندې وکولو، خپل کور ته دې وړو، او که د یو لکو دو لکو زیرې کروزین د ځان سره واخیستلو، دا دواړه د الله په میزان کې د بطلان د شهادت دپاره، د بطلان د جهاد دپاره، د خیانت او د غلول دپاره، دا دواړه کافی دي. یعنی هر شی کار څومره لوی شی پورته کړې هم غلول دی. په ورځ د قیامت باندې به د خاینینو په ډله کې ولاړې، او که یو وړوکی چر دې پټکړه او یو هګۍ دې پټکړه، هم به په خاینینو کې واقع. وروڼه عرض کوم چې دوهم جرم دغه خلکو چې پرون دا کم کار کړی دی، دوهم جرم یې چې کړی، هغه جرم دا ده چې د بیت المال سره خیانت کړی ده، د بیت المال مرمۍ مصرف کړی دي. تا ته معلومات شته دی او که نشته وروڼو؟ د میاشت مخکې به موږ مرمۍ پسې ګرځېدلو، نه چندې به مو نه کولې، ځانونه به مو ذلیله کول، یو بل ته به مو لاس نیول، تاجرانو ته ورتلو، خلکو ته ورتلو، بیا به مو مرمۍ به مو په پیسو باندې رانیولې، یو مرمۍ به مو په لس افغانۍ او په شل افغانۍ باندې به مو یو مرمۍ راخیسته. او تا پرون وروڼو شاجورونه ورباندې راوه آسمان طرف ته، د دې خوله لخو حساب کړه، دې ته لږ ضرب ورکړه چې دا څو روپۍ تا مصرف کړې، څومره خیانت یې وکولو. د بوټانو په دوه تسمو باندې هغه صحابي دوه تسمې راوړې، د نبی علیه السلام مخې ته یې کېښودلې چې یا رسول الله، د دې نه مې بری کړه. نبی علیه السلام دواړه تسمې راپورته کړې، نو صحابه کرامو ته یې داسې ورښودلې. دا صحابه کرامو ته یې نه دي ورښودلې، تنا ما او تا ته ته ورځ د قیامت ټول امت ته یې دا ورښودل. نبی علیه السلام وفرمایل چې شراکن او شراکین من النار، دا دواړه تسمې، که یوه تسمه دې بوټ ده، که دوه تسمې دې بوټ دي، دا دواړه هم د جهنم ټوټه ده، دا دواړه هم د جهنم، د دې مجاهد جهنم ته د بوتلو دپاره کفایت کوي. دا ما تا ته وایي، دا به نه وایي وروڼو چې ما مرمۍ یو لس مرمۍ دي، یو شاجور مې وهله، دوه شاجوره مې وهل. بیت المال دی وروڼو، که یو کس هغې یو کس پکې یو سادر او عبا یا یو چپنه اخیستې وه، د هغه نبی علیه السلام وایي چې جهنم ته لاړو. بل کس د ځان سره دوه تسمې راخیستې، نبی علیه السلام وایي چې شراکن او شراکین من النار، دا هم د جهنم د اور څخه، د اور د ټوټو څخه یوه ټوټه ده. نو وروڼو، که چا یو شاجور وهلی دی او که چا یوه مرمۍ وهلې ده، خیانت خیانت دی. ما عرض وکولو چې الله رب العزت داسې نه درپسې حسابوي چې تا لږ خیانت یې وکولو، که ډېر کیمیت دې لږ عدد دې لږ استعمال کړو، که ډېر ډېرې پیسې دې واخیستې، که لږ ډېر موټر دې خیانت کړ، که لږ خیانت خیانت دی. که د یو قلم په اندازه باندې هم وي، په خاینینو کې انسان داخلیږي، د غلول په دایره کې راځي، په ورځ د قیامت باندې به د هغه خلکو په جمع کې راپورته کیږي، په ټولي کې راپورته کیږي چا چې خیانت کړی، والعیاذ بالله په کونټي کې باندې به یې بیرغ لګېدلی وي، او دا به پرې لیکلی وي هذه غدرة فلان. نو دا بل جرم دی وروڼو چې موږ تاسو یې کوو، د بیت المال په مال کې خیانت کول. امیران په صراحت باندې درته وایي چې مرمۍ فایر کول د خوشحالۍ په مناسبت باندې وي، که د غم په مناسبت باندې وي، اجازت نشته غیر له دې چې په محاربه کې استعمال کړي، غیر له دې چې په تدریج کې استعمال کړي، په بله هېڅ وجه باندې اجازه نه ورکوي. نو چې اجازه نه شوه، یو د امیر بې تعاطي پکې وکوله، دوهم جرم دې دا وکولو چې خیانت دې وکولو، غلول دې وکولو،
رونو تاسو وګورئ نبی علی السلام، نبی علی السلام په زمانه کې یو کس په مجاهدینو کې یو مجاهد وفات شو، څه ګوري ورونو؟ د هغې چانټه ګوري، د هغې بکس په جوابه کې څه سامان پیدا شو د بیت المال. نبی علیه السلام ته چې خبر را ورسېدو، نبی علیه السلام ورته وفی الا صلو علی صاحبکم، زه د دې سړي جنازه نه کوم، زه د دې سړي جنازه نه کوم. نبی علیه السلام یې د جنازې نه انکار کړی. د چا؟ د هغه چا چې د بیت المال سره خیانت کړی، د بیت المال مال یې ضایع کړی، د هغې نه، د هغې د جنازې له مون څخه نبی علیه السلام، نبی علیه السلام منع کړې ده، نبی علیه السلام خپل انکار کړی دی، نبی علیه السلام د هغې په جنازه نه دی درېدلی. وروڼو، دا حکم صرف د هغې کس دپاره نه و، د ورځ د قیامت د امت مسلمات د نبی علیه السلام د امت څخه چې هر څوک په بیت المال کې خیانت کوي. د نبی علیه السلام نن زما ستا په حضور کې دلته وجود نه لري، نو حکم خو یې وجود لري. که نبی علیه السلام نن زما ستا په مجلس او زما ستا په د ژوند کې موجود وای، او زما او ستا دغسې کار کړی وای، مړ شوي وای، نو زما او ستا جنازه به یې هم داسې نه کوله، د دې نه به یې هم داسې انکار کوله لکه د هغې نه چې انکار کړی. نو دا بل جرم دی وروڼو. دریم جرم وروڼو، په دې موقع باندې څوک چې د خوشحالۍ په مواقعو باندې ډزې کوي یا چا ډزې وکولې، دریم جرم وروڼو یو لوی جرم دا ده چې مسلمانان یې مرعوب کړي دي، مسلمانان یې په رول کې اچولي دي. مخکې مې درته عرض وکولو وروڼو چې مسلمان باندې سترګې راویستل، مسلمان ته قواره داسې جوړول چې هغه ترېنه وډار شي، ماشوم ترې وډار شي، زنانه ترېنه وډار شي، او سپینګیرې ترې وډار شي، داسې یو قواره جوړول. دغه قواره جوړول نبی علیه السلام فرمایي من نظره الی مسلم نظره یخیفه، صرف په نظر باندې داسې یو نظر ورته وګوري، سترګې ورته رابرګې کړي، تندی ورته راتریو کړي، او هغه ترېنه وډار شي بغیر حق، بغیر له حق نه. یو خو به چا جرم کړی، قاضي ته به ورځي، هغه به تندی ورته تریو وي، پلار به یې خپل زوی ته به تندی تریو نیسي، بغیر حق چې حق ورباندې نه لري، صرف په نظر باندې. اخافه الله یوم القیامه، نبی علیه السلام فرمایي لا تروعوا مسلما، ای خلکو مسلمان، په مسلمان په رعب کې ما چوي، مسلمان ما يروي، مسلمان زړه ته خوف او ډار مور غورځوي. دا د نبی علیه السلام حکم ده. چا چې په ورځ د قیامت نبی علیه السلام فرمایي چې هر چا چې مسلمان ويرولو فإن روعة المسلم ظلم عظيم، ای خلکو مسلمانان په خوف او ډار کې ما چوي، ولې؟ فإن روعة المسلم، ځکه چې د مسلمان يرول ظلم عظيم، ده ټولنه لوی ظلم ده. نبی علیه السلام ته ظلم عظیم ویل ده، دا یو ظلم دی چې موږ تاسو یې کوو چې مسلمانان په خوف او ډار کې اچوو. دا خو لا پرېږده وروڼو، چې په دغه سړو مرمیو باندې، د دې مرمیو باندې به د څومره خلکو د کورونو شیشې ماتې شوي، په ورځ د قیامت درپسې لیکل شوي دي وروڼو، دا څومره مسلمانان به په دې باندې زخمیان شوي وي، په څومره کورونو کې به ویر وروڼو. د الله رب العزت میزان بل میزان ده. ما عرض وکول وروڼو، الله رب العزت په یو وړه خبره باندې غضب باندې راشي، وروڼو بیا د چا پروا نه کوي. تاسو وګورئ د بنو اسرائیلو قصه مې درته بیان کړه، چې الله ورته وفرمایل چې کله د خوشحالۍ موقع ده، فاتحین وایي سجدن داخل شي، عاجز داخل شي، د عاجزۍ په حالت کې، هغوی د ګډا او نسا په حالت کې داخل شول. د الله رب العزت څه وکول؟ عذاب یې ورباندې را نازل کړو. دغه یو ګناه په وجه باندې په روایتونو کې راځي چې په اویا زره خلک یې په طاعون یې ورباندې داسې بیماري یې ورباندې ولګوله چې په څو ورځو کې، په یو روایت کې یو ورځ راځي، په بل روایت کې درې ورځې راځي، په درې ورځو کې اویا زره کسان ترېنه لاړل، هلاک شول، په هلاکت کې واچول. نورونو، دا خلک چې موږ نن مرعوبه کړي دي، یا د چا کورونه مو وران کړي دي، یا د خلکو دماغونه مو خراب کړي، د خلکو خوبونه مو الوزولي، په دغه په نیمه شپه باندې لاسونه درپسې پورته کړي، او زما یقین دی چې پورته کړي وي. نو موږ دا دعا کوو چې لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، یا الله، دا دعا درته کوو چې زموږ نه جاهلانو چې کم کار کړی، یا الله، د هغې په ګناه باندې موږ منیسه، موږ امت ورباندې منیسه، زموږ امیران ورباندې منیسه. په رب مې د قسم وي که نن شپه د یو ماشوم کرا درته قبول شي، د یو خور و د مور و د سپینګیر کرا درته قبول شي، نو وروڼو الله رب العزت بیا د چا پروا نه دل ساتي. ویستبدل قوما غیرکم، الله رب العزت به دا ټول صف در باندې بدل کړي، لورې به دې کړي وروڼو. د سترګو زموږ ستاسو د سترګو حال دی، په خپل ژوند کې مو ولیدل چې الله رب العزت پوره تحریکونه بدل کړل، لرې کړل، هستۍ زمین څخه یې لرې کړل، لرې کړل، صحنې څخه یې وویشتل، نور خلک یې په ځای باندې راوستل. حالات ستا تبدیلي کوم مشکل کار نه ده. نن خیرا چا درته وکړه، نبی علیه السلام فرمایي د مظلوم د دعا او د الله ترمنځ هیڅ حجاب نشته. اتقوا دعوة المظلوم، د مظلوم، د مظلوم کس، د مظلوم ماشوم، د مظلوم ښځې نارینه و، د بدعایي څخه ویرېږئ. فانه ليس بینه وبین الله حجاب،
چې د هغې د دعا او د الله ترمنځ کومه پرده نشته چې لاس یې درپسې پورته کړل په هغه مه وخت باندې د هغې دعا قبلېږي. د دعا د قبلېدلو نتیجه به دا وي چې الله مه کړه د الله عذاب به راباندې رانازل شي. د الله عذاب رانازلېدل ورونو انواع دي. دا نه ده چې ورونو ورځې تېرې شي په مخ ولا اسمان را ونه غورځېدو ولا کاڼي خو راباندې را ونه ورېدل. نو مطمئنه اوسه ورونو د الله د ټولو نه لوی عذاب په ما او تا باندې او په دې امت باندې په دې مجاهدینو باندې او په دې امارت اسلامي باندې لوی عذاب دا ده چې ما او تا به اسلامي نظام جوړولو کې ناکام شو، ما او تا په اسلامي نظام قایمولو کې ناکام شو، ما او تا د شهیدانو ارمانونو په پوره کولو کې ناکام شو. د ټولو نه لوی عذاب هم دا ده، د ټولو نه لوی سرټیفیکټ ما او تا دپاره دا ده چې د شل کاله موږ د کم تاغوت په خلاف باندې جنګېدلی یو، د کم نظام دعوې مو کړي هغه نظام موږ دلته قائم نه کړو. رڼو دلته نظام قایمول دا زما ستا دا په مټو باندې نه کېږي رڼو، دا په دماغونو باندې نه کېږي، دا په ټوپکو باندې نه کېږي. د الله توفیق چې درسره نه وي، د الله ربالعزت توفیق چې درسره شامل نه وي، د الله هدایت چې نه وي، د الله نصرت او مدد چې نه وي، والله که دې نظام جوړ کړو رڼو تاریخ ثابته کړې ده نظام به نه شي جوړولی. نو ما ستا دپاره به لوی عذاب دا وي چې په دې میدان کې ناکام کړو، په دې میدان کې وشرمېږو دا چې شل کاله په موږ پسې خلکو دا تبلیغات کول چې دا خلک نظام نشي جوړولی. د نظام د جوړولو نه دي، موږ یو د نظام جوړولو عالم چې نظام جوړ نشي کړی، د شریعت په لاره باندې تلونکي کسان چې نظام جوړ نشي کړی، چا څوک په نظام جوړوي؟ خو وایم که نشي جوړولی په رب مې د قسم وي بل سبب یې نه وي، بل سبب یې نه وي. موږ سره نه د مسلکیانو مسلکي خلکو کمی شته، نه د علماو کمی شته، او نه د رهبرانو کمی شته، نه د اخلاص کمی شته. دا هر څه موجود دی، خو د الله عذاب چې راځي په دغسې طریقو باندې راځي. تاسو ګورئ وروڼو، د احد په غزا کې یوه غلطي وشوه. یو څو صحابه کرام د امیر حکم یې ونه منلو، دغه تپې څخه راکښته شول او په مال غنیمت ټولولو باندې مصروف شول. هغه هم غلطي داسې قصدي غلطي نه وه، بلکې اشتهاد یې وکول، خو د امیر بې اطاعتي پکې راغله. رونو د ټول جنگ صحنه بدله شوه. مجاهدین فاتح مجاهدین په منډو باندې شول، مغلوب کافر غالب شو په مسلمانانو باندې د یو څو لحظاتو دپاره. او یا کسان په شهادت باندې ورسېدل، صحابه خپلو کې سره کېناستل، خپلو کې محاسبه سره شروع کړه، خپلو کې سره تفکر او فکر وکولو چې دا د کوم طرف نه د عذاب راباندې راغلو. موږ خو ګټلی میدان و، کفار مو ځغلولي وو، څنګه واپس راباندې راغلل؟ الله رب العزت ورته په قرآن کریم کې آیات رانازل کړو، ذلک بما کسبت ایدیکم، دا ستاسو د خپلو لاسه هم په ځان باندې دا شکست راوتلو. ولې هم په خپله لاسه څه مو کړي دي؟ حکم د الله مو مات کړو، حکم د رسول صلی الله علیه وسلم مو مات کړو، حکم د امیر مو مات کړو. د چې په یو حکم باندې ورونو صحنه د جنگ ټوله بدلېږي، صحنه د سیاست ټوله بدلېږي. نو دومره لوی لوی جرمونه چې موږ تاسو مرتکب کیږو، د بدعای د امیر بې اطاعتي یو طرف ته، په مال غنیمت کې او په مال بیت المال کې خیانت بل طرف ته، او د مسلمانانو مرعوبول بل طرف ته، د مسلمانانو بدعایي اخیستل بل طرف ته. نو دا دومره لوی لوی جرمونه چې موږ تاسو پسې شي، نو ورونو د ټولو نه لوی عذاب که په موږ تاسو رانازلېږي، هغه دا وي چې په نظام جوړولو کې به موږ تاسو خدای نخواسته ناکامه راځو، په خپلو کې به سره جنګېږو. نبی علیه السلام دعا غوښتې ده، نبی علیه السلام څه دعاګانې وغوښتې. نبی علیه السلام یو دعا نبی علیه السلام قبوله نه شوه. نبی علیه السلام دعا وکوله چې یا الله تبارک وتعالی زما امت په خپلو کې سره مه جنګوي. نبی علیه السلام دغه دعا قبوله نه شوه. نو ورونو علما د دې حدیث نه دا استنباط کوي چې د نبی علیه السلام د امت دپاره نبی علیه السلام دا دعا وکوله چې یا رسول الله زما امت د تېرو امتونو په شانتې مه په عذاب باندې له منځه مه وړه. الله ربالعزت قبوله کړه. ورونو دا امت به تر ورځ د قیامت پورې موجود وي. د ګناهونو په وجه باندې به داسې نه راځي چې ټول امت پناه شي. یو ولسوالي به له منځه ځي، یو ولایت به له منځه ځي، یو کلی به له منځه ځي په عذابونو باندې، کله په سیلاب باندې او کله په زلزلو باندې، خو ټول امت به له منځه نه ځي، ځکه چې الله وعده ورکړې ده. خو یو دعا چې د نبی علیه السلام قبوله نه شوه، نبی علیه السلام وفرمل چې یا الله تبارک وتعالی زما امت په خپل منځونو کې مه جنګوي. نبی الله رب العزت ورته دا دعا قبوله نه کړه. علما د دې نه استنباط دا کوي چې د دې امت دپاره چې کوم عذاب ده، کوم عذاب الله ورکوي، هغه په خپلو کې جنګېدل دي، په خپلو کې لاس او ګریوان کېدل دي. نو دغه عذاب د الله رب العزت ما ستا په سر باندې ولاړ ده، که د الله رب العزت مو ناراض کړو، د خلکو به دعایي مو واخیستله، د ټولو نه لوی عذاب زما ستا دپاره هم دا وي چې خدای نخواسته بیا به کوڅه په کوڅه باندې جنګ وي، بیا به ولایت په ولایت باندې جنګ وي،
په نظام جوړولو کې به ناکام وو، په خپلو کې به مشتو ګریوان وو، شیطانان انسي و جیني به راته ګډېږي، هغې به خوشحالۍ لمانځي، ما او تا به خپلې وینې سره تویوو. او که وایې چې نه دا کار نه کېږي، خو دا لږ مخکې وروڼه، دا څو کاله مخکې هغه مجاهدین وو، وم کول که وم ونه کول، کوڅه په کوڅه باندې دا کابل یو ځل مکمل وران شوی دی. اتیا فیصده کابل چې وران شوی دی، وروڼه چا وران کړی دی؟ دغه مسلمانانو خپلو سره وران کړل، خپلو کې به یو بل سره ویشتل. د الله د طرف نه ورباندې عذاب وو، همداسې ګناهونه مرتکب شوي به وي، په بیت المال کې خیانتونه به شوي، د مظلومانو به دعا به ورپسې چې خپلو کې سره وجنګول. نو چې هغه خپلو کې سره جنګوي، ما تا نه شي جنګولی. د الله ربالعزت یو رحمت ده چې زما استا د زړونه نه خدای نه خسته د امیرانو دغه اطاعت چې اوس ما تا زړونه کې الله ربالعزت نه الله ربالعزت مستقر کړی دی، دغه اطاعت جذبه زما استا د زړونه وباسي، نو وروڼه بیا په کوڅه په کوڅه باندې جنګي، ولسوالۍ په ولسوالۍ، ولایت په ولایت باندې به بیا جنګي. د الله په عذاب کې به بیا الله منځه ځو، مړه کېږو به. هغه چې د شهادت دپاره راوتلي یو مردارېږو به خدای ناخواسته، هغه چې د جنت په خاطر راوتلي یو دوزخ طرف ته به بیا روانو. د څه په وجه؟ الله رب العزت ظلام، ظلام للعبید، د خپلو بندګانو دپاره ظالم نه ده. انسان ما تا ته چې کم څه رارسېږي، کم عذاب رارسېږي، هغه به د خپلو ګناهونو د وجه نه وي. عمر رضی الله تعالی عنہ په زمانہ کې به چې کله خلک د لرې لرې ځایونه حج ته حج عمرې ته راتلل، نو عمر رضی الله تعالی عنہ سنت طریقه د هغې طریقه او سنت یې دا وه چې هغه خلک به یې راټولول، د خپل وطن پوښتنه به یې ترنه کوله، د پوښتنه د جنګونو پوښتنه، د فتوحاتو پوښتنه به یې ترنه کوله. نو وایي چې پوښتنه یې وکوله چې فلان منطقه کې ستاسو حال د دښمن سره څه ده، تقدم شته او که نه، مخ یې ځی او که نه، فتوحات مو جاري دي او که متوقف دي. نو چا ورته وویلې چې یا امیر المؤمنین، ډېر وخت کېږي چې فتوحات په فلاني بندر باندې یا په فلاني بارډر باندې فلاني مرز باندې زموږ فتوحات ولاړ دي مخکې نه ځو. عمر رضی الله تعالی عنہ نه د چا نه د سبب پوښتنه وکوله، هغه چې بصیرت ورسره موجود و، چې د قرآن او د سنت علم ورسره موجود و، چې تفقه ورسره موجود و، په ډېر صراحت سره یې قسم وکړو چې په رب مې د قسم چې په بیت المال کې مو خیانت شروع کړی ده، دا چې فتح نه راځي مخکې تګ نه کېږي، په رب مې د قسم چې په بیت المال کې خیانت شروع شوی ده. ته خیانت به چا کړی؟ امیر به نه یې کړی، مامور به کړی، مامور به نه یې کړی، امیر به کړی. وروڼو دا د موږ تاسو امت جسد واحده، که یو کس یو مجاهد خیانت کوي، د همدغه یو مجاهد خیانت په وجه باندې په ما تا باندې هم عذاب راتلی شي. وروڼو وروڼه عرض کومه چې اخري خبره کومه چې دغه اخري جرم چې موږ او تاسو دا وکولو، د مجاهدینو دا جرم وکولو، وروڼه موږ د دې نه براءت حاصلوو، زموږ مشرانو د دې نه براءت حاصل کړو. د نن وروڼو، د نن شپه د دغه ډزو په حالت کې د اسلامي امارت عمومي مسؤول، نظامي مسؤول، د ملا صاحب رحمه الله زوی مولوي صاحب یعقوب پیغمبر تاسو ټول مجاهدینو اورېدلی وروڼه، چې په ډېره تنده لهجه باندې، په ډېره سخته لهجه باندې، او حق دی چې په همدغسې سخته لهجه باندې خبره وشي، هغې ټولو مجاهدینو ته یو تهدید امیز پیغام ورکړو چې دا کار چې چا کړی، هېڅکله به دا کسان موږ ونه بکړو، باید مجازات شي. د اخرانۍ خبره وروڼه کومه، اخرانۍ خبره دغه مجاهدینو ته چا چې دا غلطي کړې ده، کېدای شي جذبات به یې راپارېدلي، دوی به په ښه نیت باندې کړي، دوی به د اسلامي جذبې په اساس باندې دا کار کړی، خو په غلطه طریقه، غلطه طریقه، غلطه یي. نو وایم وروڼه، دا خلک باید خپله سزا وګوري، ولو که صرف یو حضور، یو حاضرول، یو تند سندی ورته تریوول، ولو که تر دغه حده پورې هم وي. نو ټولو هغه مشرانو ته وایم، ټولو هغه قمندانانو ته وایم چې د دوی تر لاس لاندې چا کومو مجاهدینو دا کار کړی دی، محاسبه باید ورسره وکوئ. الا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، فتاسك هر یو کس دغه ډلګۍ مشر ده، که د پنځو کسانو مشر ده، که د یو پوستې مشر ده، که د یو محاذ مشر ده، که د یو زون مشر ده، دغه ټول به په ورځ د قیامت به د دې یوه یوه فایر پوښتنه به هم ترنه کېږي، که چېرته محاسبه د خپل مجاهد سره ونه کوي، او د هغه بدعایي محاسبه او دغه ظلم محاسبه به هم ورسره کېږي چې مسلمانان یې د مسلمانانو خوبونه یې تښتولي دي، د مظلومان یې په خوف کې اچولي، ماشومان یې په خوف کې اچولي. د دې ټولو محاسبه به په ورځ د قیامت د دې امیر سره هم کېږي. وروڼه، په دې باندې صرف نه ده چې په واټسپونو کې صرف دومره وایي چې والکانو غلي شئ، مه کوئ دا کار، نه، ورپسې شه، په یو پسې شه، راپیدا یې کړه چې دا ډس چا کړی دی، کېنه وه دلته چې دا ډس دې ولې کړی، که جاهلي پوه یې کړه، او که بدماشي کوي، واخله ترېنه دا ټوپک. الله ربالعزت چاته محتاج نه ده، نه امارت اسلامي چاته محتاج ده، ځوان به بل الله ربالعزت پیدا کړي، مجاهد به بل الله ربالعزت پیدا کړي. خدا نه غواړي چې د مجاهد په وجه باندې زه ناکامېږم، زما امارت ناکامېږي، زما امت ناکامېږي، زما د شهید ارمانونه دلته د خاورې سره قورې کېږي، زما مظلوم په اوښکو باندې سترګې د هغې لمدېږي، د هغې خوب نارامه کېږي، زما مور په کور کې بې خوبه کېږي. وروڼو، دا کس نه غواړو، داسې کس
موږ مجاهدین یو ورونو، موږ بدبشان نه غواړو، موږ ظالمان نه غواړو. چا چې دا کار کړی دی ورونو، زه ټولو مجاهدینو ته وایم، دلګۍ مشرانو قومندانانو ته وایم چې په رب مې د قسمې چې دا کسان را حاضر نه کړئ، ولا رب به درنه خفه یي. په ورځ د قیامت باندې به نبی علیه السلام ته هم شرمېدلی یې، دغه شهیدانو ته به هم شرمېدلی یې. د دوی سره به دا محاسبه کوې. وبه ګورې ورونو، دا چې سره خپله معامله وکوه، د چا نه د دې پیسو حساب واخله، د څومره مرمۍ رښتلې د دې پیسې ورباندې بیت المال ته ده. که د چا نه ګوره، د هر چې سړي حالت ته وګوره، که چېرته د سړی بدماش وي، که د سړی سرزوری وي، نو ورونو ټوپک هم ترېنه واخله، بندیخانې ته یې هم واچوه، د دې توان هم ترېنه واخله. او که نه وي، کم از کم یو نصحت خو باید ورته وکوې، یو سرزنش خو باید ورته وکوې، یو څپېړه خو باید ووهې، یو توبه خو باید ورباندې وباسې، یو د خلک په مخ کې خو باید راپورته کړې چې تا دا جرم کړی. دومره خو باید په دې باندې پوه شي چې دا یو جرم دی، پاینده کې دای ونه کوي. او د نورو خلکو دپاره باید عبرت سبب باید شي، د عبرت نښه باید نورو خلکو ته وګرځي. او که دا کار مو ونه کولو، سبا ته بیا دغه کار وشولو، بیا موږ ته فتوحات الله رب العزت راکوي، سبا به یو بله فتح یي، سبا به د اسلامي نظام د جوړېدلو د اعلانېدلو اعلانېدلو موقع، د خوشحالۍ موقع به یي. بله ورځ به ورونو د دې کال به پوره کېږي. په دې ورځ باندې موږ به تاسو ته دا کال به لمانځو، بیا به دغه ګډاوې نه څه وي، بیا به دغه خیانتونه وي. د دې حل دا ده ورونو، د مشرانو ته وایو که الله راضي کول غواړي، او خپل شهیدانو ارواح راضي کول غواړي، او د الله رب العزت د عذاب څخه ځان بچ کول غواړي. د دې حل هم دا ده چې د خپلو کسانو چا چې فیرونه کړي دي ورونو، د فیرونه یې نه د ځمکې لاندې نه دي کړي، او نه یې په هوا چېرته کړي دي. دا کسان زما ستا په پوستو کې ولاړو، زما ستا په وزارتونو مخې ته ولاړو، زما ستا تر څنګ ولاړو. دا ټولو سره باید محاسبه وشي، دا باید کینول شي، د دوی نومونه باید ولیکل شي، د دوی نومونه باید تور لیست ته واچول شي چې په آینده کې داسې کار بیا ونه کوي. څوک چې د رخصتونې رخصت یې کړه، څوک چې د توبه ویستلې وي، باید د امیرانو په مخ کې توبه وباسي. او څوک چې جرمانه کول غواړي، د جرمانې لایق جرمانه باید ترېنه واخلي، او څوک چې د بندیخانې لایق باید بندیخانې ته یې واچوي، تر څو پورې رب در ناراضي شي. چې رب در ناراضي شو، بیا د هیچا پروا موږ بیا نه کوو، بیا د هیچا د انتقاد پروا هم نه کوو، موږ به خپل رب راضي کوو. خو که محاسبه مو ونه کوله، د محاسبې ټکی مو له منځه ویستلو، دا مراعات مو وکولو چې دا د پلانۍ کس ده، د شل کاله جهاد کړی ده، مشر ده، دا کشر ده، که د دې مراعات مو وکولو، وروڼه د الله رب العزت جل جلاله د مقام څخه لوړ مقام موږ نه لرو. د الله په خاطر باندې، د الله حضور خوشحاله کول غواړي، نو ورونو دا کار به کوو چې د ټولو سره به محاسبه کوو. که دا کار دلګۍ مشر کړی، که یو داسې مجاهد کړی چې شل کاله قرباني ورکړی، که یو داسې مجاهد کړی چې استشهادي مجاهد هم وي، چار چا دا کړی، جرم جرم ده ورونو. د الله نافرماني، د شریعت نافرماني، د شریعت نافرماني ده. که هغه مشر کړي که کشر کړي، زموږ ستاسو شریعت د ممیزاتو نه یوه میزه دا ده چې فرق په د جرم په معامله کې فرق د چا نه کوي، که امیر کړی که مامور کړی. نو اخري خبره دا کول غواړم چې دا ټول امیران باید خپل مجاهدینو که چا محاسبه شروع کړي، جزاهم الله خیره، الله دې نورم ورته برکت ورکړي. او که چا تر اوسه محاسبه نه شروع کړې، د ټولو ته وایم چې د رب په خاطر، د رب د رضا کولو په خاطر باندې، دغه کیراو په مقابل کې یو فولادي دیوال درولو په خاطر باندې، ځکه د مظلوم او د الله تر منځ حجاب نشته، دا کار وکوي چې الله رب العزت یو حجاب پیدا کړي. الله رب العزت دغې په دعاګانې زما ستا په حق کې قبول یې نه کړي. الله مکړي د الله عذاب په ماتا باندې رانازل نه شي. نو محاسبه به کوو. محاسبه چې د چا سره کېږي، هغه مجاهد باید په دې باندې خفه نه شي، باید په دې باندې خوشحاله شي چې لله الحمد چې داسې مشران لرم چې مخکې له دې نبی علیه السلام فرمایي حاسبو قبل ان تحاسبو. په دې دنیا کې محاسبه وکوئ، د ځانونو سره یې وکوئ، امیران د خپل مامورینو سره وکوئ، مخکې له دې چې په قبر کې در سره ملائکه بیا در سره محاسبه وکوي، چې بیا در باندې ترحم نه کوي، مخکې له دې چې په ورځ د قیامت در سره بیا محاسبه وشي، چې یو طرف ته به دوزخ وي، بل طرف ته به جنت وي. دغه مجاهد په دې باندې باید خوشحاله شي چې ما سره محاسبه وشوه. د صدق دل نه، د صدق د زړه له کومې څخه دی توبه وباسي، او خپل ځان دې د دې جرم اعتراف دې وکوي، ځان دې عرضه کړي چې هر څه مې قبول دي. هغه به د امیر کار دی چې کله بیا ورباندې فیصله وکوله، د شریعت په رڼا کې ورباندې فیصله وشوه، بیا به ځان ورته تسلیموي. هغه به په وړین تندي باندې مني، بیا به د جزې پزې به بیا نه کوي، بیا به شکایت نه کوي، بیا به دا نه وایي چې زه یو مجاهد، د شلو کالو مجاهد، تر فرونه پورې هرې قربانۍ ته تیار، نن د یو مرمۍ په وجه باندې زه له سب څخه ویستل کېږم. هو وروڼو، که دا جرم داسې، هر هغه څوک چې سرچټۍ نه کوي،
اسلام او د شریعت شوکار ته سرچټی نه کوي، د امیرانو امرونو ته سرچټی نه کوي. ورونو هغه شل کاله نه که څلوېښت کاله جهاد هم کړی، جهاد یې د الله دپاره کړی دی، څه د موږ دپاره نه دی کړی. د موږ به هغه څه کوو په کوم باندې چې موږ مکلف یو. نه، هغه مجاهد باید په دې باندې خوشحاله شي، هغه مجاهد چې چا ډزې کړي ځانونه یې پټ کړي په خپله باندې باید لاړ شي امیرانو ته ووایي هغه تعداد د مرمۍ وکړي چې ما دومره مرمۍ فایر کړي دي. غلطي رانه شوې، ګناه رانه شوې ده، چا را سزا راکوي، سزا راکړی تاسو یې غاړه دلته خلاصه شي. ورونو تاسو پوهېږئ ورونو، د صحاباو په دور کې یو چا د مال غنیمت څخه څه مال اخیستی و. وروسته د هغې نه چې مال تقسیم شو، راغلو ورته امیر ته راغلو چې ما مال اخیستی دی. امیر ورته ویلې چې مسلمانانو مال زه چا ته ورکړم؟ مسلمانان خو تیتو پراګنده لاړل ټول، دا مال زه نه درنه قبلوم. هغه لاړو، بل امیر راغلو، هغې امیر ته یې وروړو، هغې دا مال زه در سره نه قبلوم. بل امیر، بل تر دریو امیرانو پورې، تر دریو ورونو، تر آن د معاویه رضی الله عنه تر خلافته پورې، هغه د بیت المال مال د پیټي په شکل، د ګناه د پیټي په شکل د ځان سره ګرځولو، هېچا ته نه قبلولو. دا د ځان سره ویسه، په ورځ د قیامت به الله تعالی ته جواب ورکړه. نو ورونو، نن هغه مجاهد چې د محاسبې نه ځان ساتي، د ځان پټوي په دروغو قسمونو باندې، یا په دروغو، یا چلو په نایرنګ باندې، دا د په دې باندې پوه شي چې ځان سره د خیانت او د غلول او د ظلم پیټه د ځان سره وړي، او الله رب العزت ته او د الله رب العزت ملائکو ته د حالت برزخ او د برزخ په ژوند کې ځان عرضه کوي، د هغې سزا ته ځان ور وړي. نو نن د ګناه نه ځان پاک کړه. د ګناه نه ځان پاکولو طریقه دا ده، لاړ شه اول د الله رب العزت نه توبه وباسه، د شپې راپورته شه، خپلې اوښکې الله ته توی کړه، لاړ شه په جومات په یو کونج کې کښېنه، د الله سره په خلوت وکوه او توبه وباسه چې الله مانه ګناه شوې. د امیر بې طاعتي مې یوه کړې ده، فساد فی الارض مې بل کړی ده، مظلومان مې ځورولي، خیانت مې کړی، غلول مې کړی، یا الله ګناه مې وبخه، یا الله جهاد مې مه باطلوه، راتلونکی شهادت مې مه باطلوه. او الله اول د الله نه تو الله رب العزت په دربار کې توبه وباسه، بیا لاړ شه خپل مسؤول امیر مخکې کښېنه، وایه چې دومره مرمۍ مې مصرف کړي دي، دا ګناه مې کړی ده، آینده دپاره به زه دا ګناه نه کوم. د الله سره دا وعده وکوه، د خپل امیر سره دا وعده وکوه چې چېرته به هم د امر نه پرته، د محاربې شرعي محاربې نه پرته، او د تیراندازي د تدریب نه پرته به چېرته هم د مسلمانانو مال په ډزو باندې، په ودونو کې، په خوشحالیو کې، په مناسبتونو باندې، په جشنونو کې به چېرته هم داسې توبه وباسه اول د الله په دربار کې، یا لاړ شه خپل امیر ته ځان عرضه کړه. نو په دې باندې اکتفا کوو. الله ربالعزت نه د الله رب العزت نه دا دعا کوو چې الله رب العزت په دغه ګناه باندې زموږ امت مسلمه نه نیسي. الله دې زموږ امارت په دې ګناه باندې نه نیسي، زموږ امیران د الله په دې ګناه باندې نه نیسي. اے الله تبارک وتعالی، ستا په اسماء صفاتو ستا نه دا سوال کوو، یا الله چې کومو مجاهدینو دا غلطي کړې، یا الله ټولو ته مغفرت وکوې. یا الله، یا الله امیرانو ته دا توفیق ور نصیب کړي چې محاسبه وکوي د خپلو مجاهدینو سره. اے الله تبارک وتعالی، په جهل باندې که چا دا کار کړی، یا الله ته دوی په ګناهونو باندې منیسه. یا الله، د دوی په ګناهونو باندې یا الله موږ منیسه. یا الله، زموږ امت او زموږ ملت او زموږ امارت یا الله د دې ګناهونو په وجه باندې د مشکلاتو د عذابونو څخه وساتې. یا الله، یا الله تبارک وتعالی، کوم مظلومان چې موږ تیره شپه یا د دې نه مخکې یا الله مرعوبه کړي، د هغوی خوبونه مو الوزولي، هغوی مو په مشکلاتو کې اخته کړي. یا الله تبارک وتعالی، د هغوی به دعاګانې زموږ په حق کې مه قبلوه. یا الله، الله تبارک وتعالی، د هغوی ته اجر ثواب ورکړي، دې مظلومانو ته څوک هم چې مرعوب شوي دي. یا الله تبارک وتعالی، د ملت زموږ څخه خوشحاله کړې. یا الله، د ملت په زړونو کې زموږ مینه او محبت واچوې. یا الله، د دې ملت او د امت خادمان موږ نه جوړ کړې. یا الله، یا الله تبارک وتعالی، د رحمت سبب مو د دوی دپاره وګرځوې، د سلامتیا او د امن او امان سبب د دوی دپاره وګرځوې. یا الله، موږ نه د امن سفیران جوړ کړې. یا الله تبارک وتعالی، زموږ په لاسونو باندې اسلامي نظام قائم کړې. یا الله، یا الله، زموږ په وینو او زموږ په ککرو باندې اسلامي نظام قائم کړې. یا الله تبارک وتعالی، توفیق دې زموږ مشرانو ته ورکړې چې داسې نمونه اسلامي نظام جوړ کړي چې د ټول امت، بلکې د ټول بشریت دپاره، د ټول بشریت دپاره د هدایت او د نجات سبب وګرځي. یا الله تبارک وتعالی، زموږ اسلامي نظام زر تر زره قائم کړي. څوک هم چې دسیسې جوړوي، که داخلیان دي که خارجیان دي، یا الله په خپل غضب باندې گرفتار کړي. یا الله، یا الله، په خپل قدرت باندې د هغې لاسونه، د هغې جوارح زموږ نه منع کړي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین.